قالداري زين خانز بي او سونا ملګری چې دی او فیملی او بهر رشتہ دار ټول سوره شي واده کې شریکت کوم واده لراله او زه ټول شکریا دا کوم ډیر ډیر مننه الله هم خاده واد لره او الله دې ارشا باندې دا خوشحالي راوړي بهر باندې چې سونه ملګری دی رشتہ دار دی مسافر رونا مایګان ټولو چې په میسنجر واتس اپ چا مبارکي کړي دا چا دا کړي دي او وی دا مونږ ډیر شکریا دا کوم زمانہ طرف زما رول سعود ته مبارکي دي شکریا دا کوم نه حلق ټي والا چې دی مونږ لا وخره کو زنګ به خوشاله کې شریک شو بیا مونږه شکریا دا کوم زمو چې کمل مان دي اكو سماجی دي کو د کلیوال دي یا سیاسي کم زمونږه رونه دي زنګ به خوشاله کې زمو سره شریک شو زما د زی واده دي سعود خان الحمدلله کار ډیر په خطر کې سر روان دي او موسم الحمدلله خدای ډیر خپل سیستم سره او شکریا دا کوم د ټولو کلیوالو چې کم زموږ سره په دې خوشاله کې شریک دي زنګ په دې کانی پینی کې او شمولیت اختیار کو زموږ سره په خدمات کې ټولو ملګرو موږ شکریا دا کوم د کلیوالو الحمدلله او ډیر مننه ډیر مهرباني او الله دې په ټولو مخلوق باندې په ټولو رونو کلیوالو باندې داسې خوشاله راولي او خپه سي ترغه سره د دوی سعود خان او د دوی ټول خاندان ته زه د واده مبارکي وایم او چې کوم نوجوانان ودونه نه شي نو بس هغه د فارم دعا کوم چې الله په غوږ د ورځ راولي د خوشاله سره شندی گلان دای پزړه کې وو ارمان قربان دی وشندی گلان دای پزړه
نن د زین خان ما د زوی د سعود د واده ورځ ده او مونږ ډیر خوشاله یو. دا خوشحالي د الله پاک په ټولو باندې راولي او مونږ زین خان ما ته او سعود ته سپیشل مبارکي بیا بیا وایو. سعود خان ته مبارکي ډیره ډیره او سپینات مبارکي او زموږ ټولو رشتہ دارانو ته مبارکي او پروګرام کې چې چا شرکت کړو او شکر اغلی دي دا قدمونه دي الله د نیکه په تل کې بدل کی واچي او الله دې ټول لاجر ورکی الله دې په ټولو دغه سي خوشاله راوړي. او سعود خان ته سپیشل د واده مبارکي او دغه فیملی چې کوم د هوتن د واده مبارکي وایم. زما طرفه زما تر زین خان ته او سعود ته او زموږ ټول فیملی ته د واده مبارکي او قبول کې او زموږ چې کوم مسافر دي هلته کې شکور دي رمضان دي او نعیم الله دي هغوی ته او داسې نور ته فیملی کسان دي ټولو ته د واده مبارکي. زما طرفه دوا سلامونه او واده مبارکي قبول کې. زموږ د ماما زوی زین خان استاد په دې موقع باندې د دوی ټول فیملی ته او خپل ماما ته دوی ټولو ته مبارکي ورکو او دا خپل رورو رونو ته او سعود احمدو ټولو ته مبارکبادي وایم.
زمګه ډیر عزیزان بیگام راغلیو الحمدلله وسم راغلی دی او دې ټول ته مبارکي رحمان رحیم السلام علیکم نن مونږه د زین خان بھائی د زوی او د استاد یزم خان صاحب دروازه په وعده کې شامل یو او ډیر د خوشاله مقام دی زین خان بھائی دا مشره زوی دی او خدای گواهی زړه نه مت دعاګانې دی الله پاک دې وعده په برکت سره د پکور کې خوشاله راولي د دوی د خاندان دې په الله خوشاله کی امين او خدای دې په ځوان خوشاله کی چې د ژوند په رنگین شي او زموږ ډیر نیک خواهشات دې سره او دعاګانې دی او د زما د طرفه د دوی ټول فیملی ته خاص کر عظیم خان استاد ته زین خان بھائی ته دا وی ټول رونو ته دا غیر وارونو ته خوروینو ته سونه چې فیملی ممبرز دي هغه ته ټول د ډیر ډیر مبارکباد او دعاګانې بکو چې دا نوې ژوند ولا الله د خوشحالونه ډکی او ډیر خوندور موسم هم دی او خدای دې خیر کی باران وته نشي نن زمونږ یو کشر دی سعود خان زین خان لا زوی دی واده دی او نن ډیر زیاته خوشاله خبره ده مونږ ټول مرګي باغی شامل شوی دی او دا دی ټول کلی ده پر خوشاله خبره ده الله دې زم په دې کلی کې په دې علاقه کې عموما هم دا خوشاله زمونږ ضرور سعود نن د هاله پروګرام دی او دعا وکړو چې د دوی دا ژوند الله بختور کړي الله د دوی په منځ کې مینه محبت واچي او الله دې زمونږ دا ټول دا خوشحالي مبارک کړي خپل تر سپین دادا ته او دغه شان سعود ته مونږ ټول خپل خپلوان چې دینو مبارکي وایو هم سعود بھائی کو جو ہے ہم اسلام آباد سے آئے ہیں اور ان کو شادی کی بہت بہت مبارک ہے ہماری طرف سے یہ ہمارے ساتھ محترم معزین آئے ہوئے ہیں تو ہم سارے جو ہے نا اسلام آباد سے آئے ہیں ان کے دوست ہیں تو سعود بھائی کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارک ہو مونږ دا سعود صاحب وعده باندې راغلی اسلام آباد نه او ډیر ماشاءالله ډیر ښه پروګرام دی چې خلق د دې مینه محبت د خلقو ډیر زیات دی ماشاءالله ډیر متاثره شو مونږه او ډیر زیات خوشحاله شو الله دوی ته مبارک کړي د دوی والدین او ټول خاندان ته دې دا مبارک شي ملک خان درگاہ میں بہت خوشی ہوئی ہے مہمان نوازی دیکھ کر خوشی ہوئی ہے